بل خبر درکو د کوکی خیل متاثره قبایل په حق لویا گرند جرګه او د کوکی خیل قبایلی مشرانو 22 زره نه زیات کوکی خیل قبیلی ګډوالو بحالی لپاره حکومت ته په فوري توګه اقدامات کول غوښتنه کړې. تفصیل اخلو د خپل همکار ساجد کوکی خیل نه. جی ساجد تفصیلات نه خبر کې. جی بالکل دا تیرا کوکی خیل راجگل چکوم کوکی خیل گرینڈ جرگا چکوم آغا پا جمرو تحصیل کی ترسرش وا چپکی دا سل رکنی کما کمیٹی رو دا غی مشارانو شرکت وکڑو دا غی جرگی دا حکومت نا دا غوختن وکڑا چی دا کوکی خیل تیرا راجگل نا کم پا دولت زرا ایولت کی چکوم 2011 کی چکوم کسان ڈی پی سی ویو آغا دلتا راغلیو آغا دا واپسی بائز و پسی دا پارا کوٹی لگ دماغ تو پڑیشی دوی اویل چی آلتا کی کم فوجی عملیاتو یا آلتا کی کم اکر پسندی وا داغینا 2011 کی دوی زر نزیات چی کم کڑوال چی آغر آغلیو آغا دلتا پا جمروت کی قرآن علاقو کی مشتشی ویدی دوی اویل چی آلتا کی زمون چی کم کورونا دی زمون چی کم پتی دی زمون چی کم جنگلاتی آغا تباشی ویدی داغا تباشو دا چی کم بادکاری ملاوی شي دوی دا غوښتنه وکړه چې د ملاکنډ او د وزیرستان په طرز چې کوم پیکیج ملاو دی متاثرینو ته هغه د کوکی خیل راجګل ته هم وشي او د واپسۍ دپاره دې کوټل اقدامات وکړی شي دوی وویل که چېرې زموږ مطالبې ونه منل شوې نو دوی به په اسلام آباد کې او په نورو علاقو کې هم کوم دی مظاهرې کوي دوی دا هم وویل چې کور کمانډر او آرمي چیف له دوی دا غوښتنه وکړه چې موږ له دې یو ملاقات وکړی شي ملاقات ارینج کړی شي او د هغه چې په هغه کې موږ دوی نه دا مطالبې وکړو چې موږ د واپسۍ لپاره دې کوم دې عملي اقدامات وکړی شي او زموږ چې کوم نقصانات شوي دي هغه نقصاناتو عضلات هم وکړی شي. جی صحیح ډېره مننه ساجد علی کوکی خیل تفصیلات لپاره.